بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پروگرام له سواد کې تاسو قربا مومدین تاسو مخامخ دي. ګرانو قدرمنو، انسان په یو حال کې نیوي، کله څنګه کله څنګه. نن سبا زموږ دي حالات ته وګورو، دې ګرانې ته وګورو، او بیا د خلکو دي حالات ته وګورو، او د خپل ګورنمنټ ته وګورو، دې زموږ دي حکومت دي واکدارانو ته وګورو، نو موږ له جړه راځي. ګرانو قدرمنو، دلته کې موږ سره یو ماشومه ناسته ده. لگے رو دے مخ کے دوی تا معمولی تقریبا سے دو دنیوی میں آکی مخ کی ہو بیماری لالا داغی سر چکم دین ہوں دی دا سر ٹوٹ پستر کو پریوات ہو دی دا والد سے چکم دین دا مچو کاروبار کی کاروبار سے دی خدا مچو والے سر مزدوری پی بی پدی بانے کم از کم تقریبا 30-40,000 روپے ہو لگو لے بود دی دا اس نا خبر بار دا دی روزانہ چکم دین دا کمپلیس چکر دی دی پدی سوچ کی دی چاہیا زان لروٹے برابر کم دا ہیٹ غمو کم دا ہیٹ اور مڑ کم خوزر دا دی معشوم علاج کم نو دا ادت کې دفتر سره ورته دا موږ ته مخامخ کړل دا د دې راستر کم ویني کدرمنو د دې عمر درې کال دی یې من نومې دی او د لوخړو سیزن کې دا نو دا خپل ځانې تاسو ته دا یو خاص کوم دا اپیل کوم ګورنمنټ ته نه ځکه چې ګورنمنټ ته کوم دین مختلف قسم افر راځي مختلف قسم پہ کې جون راځي خو اوس پورې موږ د سوانو رېدل کې غریب ته حق میلاو شو غریب ته دا غي سه میلاو شو نو زما تاسو ته کوم چې زموږ په دې ملک دننه دی او کوم چې د ملک نه بار دی هغې ته دا اپیل دی چې د دې ماشومې کوم چې د بل په شان ماشومه د دې سره لږ لږ امداد وکړي او د دې په دې تیاره دې لګې کې به لږ رڼا راشي نو زه تاسو ته د دې موبایل نمبر مې والد صاحب ما ته رایې ناستې یو پیرا بیا 0343-91-83-100 قدرمنو خوشحالی راخی امدادی پروگرام ختم شو کیمرہ مین اجازت واڑی اللہ پامان.